شاید اسانی ما د افغانستان د ملي نسکل نو ټیم سلو توپ اچون کای زه خو دی پروان ولایت څخه ما د وزباشی کلی څخه کا تقریبا کور کې چلیریش نفر یو او له کور څخه مو مشهور کرکټ کو خو اوس په الحال ایواز زیمه چې کرکټ تر سره کوم کرکټ خو تقریبا په 2018 کال کې زم خپل رونو سپورټ کولم او په اکیډمي کې شامل کړم نو لغین بعد ما انډر 16 د پروان ولایت څخه وک بندي امیر جن څخه مو انډر 17 وک نو تقریبا هغه کې ما ډیر ښه پرفارمنس تر سره کړ نو لغین از د انډر 17 کیم ته انتخاب شوم په هغه کې مې ډیر ښه پرفارمنس تر سره کاو بیا د افغانستان د ملي نسکل نو ټیم لپاره غوره شوم نو بیا مو هینته سفر تر سره کو د لدی لارې نمې افغانستان نسکل ملي ټیم ته لار پیدا کړ د ما بیس پرفارمنس خو تقریبا دغه د سپینغری جن باندې شپږ لوبغاړي سوځولي او دا یې ما لپاره بیس پرفارمنس و ما خو نه هېرېدونکی میچ د انډر 17 میچ و تقریبا زما لومړی 15 لوبغاړي اوټ کول ول چې په رقیم کې ما په دوم میچ کې اوټ په دویم میچ کې 15 لوبغاړي اوټ کړل نو د ما لپاره نه هېرېدونکی میچ و زما خوږه خاطره خو تقریبا د چکل اسکواډ اعلان د افغانستان د نسکل نو ایشیا کپ ورلد کپ لپاره نو زه ډیر ستړی یم چې کله تمرین راغلی یم نو دغه زیری مې محمد ضرور وکړه چې ته ټیم کې راغلی او د ورلد کپ لپاره غوره سوی نو دا یې ما لپاره خوږه خاطره وه